बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। वमा ऊतीतुम मिन शैइन फमताउल हयातिद दुनिया वज़ीनतुहा वमा ऊतीतुम वमा इंदल्लाहि खैरुन व अबक़ा अफला ताक़िलून। सूरतुल क़सस सलीमी स्पारी आयत 60 शपेतम आयत 2 आयत बान लग तफसील शो लोन निपिनन बिया को इंशाअल्लाह। सूरत के तसली और कुल नबी अलैहिस्सलाम था वाक़िद मूसा अलैहिस्सलाम मकासिद अरबा आलिया बयानुल और ज़जर वरकोलो मुनकिरीन होता और स्पकावेद दुनिया जिक्र कोलो वाक़िद कारून सरा कुरान करीम दा क़ायदा दा कि कल मसला बयान की नागे द पर बिया मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाली चिदा खबर स तरीके सरा द औरीदुन को जहन तफरीजी कला दलील अक़लिया बयान की देखा बाज खलक की नागा आरा खबर के सोच कई दलील ग्वारी दास खल को पारा दलील अक़लिया कुरान पेश की दलील अक़लिया की ब्या किस्म ने दी दलील अक़लिया महजा दलील अक़ली पेश किया और सोच तो पारे और ईदुन की लफरीक दी कसु खियार खलक की अब के सोच कई दलील अक़लिया महजा दांगे दलील अक़लिया मुस्कित लिल खसम कल दलील अक़ली जिक्र की जिसोक मसलन मनी नागा सर जवाब नहीं नागा गलेशी कला दलील अक़लिया एतराफिया कला मुखालिफ उमनी द कुरान मुखालिफी द तौहीद मुखालिफी द अल्लाह मुखालिफी द दीन मुखालिफी ना सोचू की तेरा वाक़ई हो गलत है माँ ना एतराफ की दे तो वही दलील अक़लिया एतराफिया कला कुरान करीम दलील नक़लिया पेश की जो इंसाना तान महकम दा मसला बयान शेदा कल दलील नक़लिया दा अंबिया अलैहिस्सलाम ने पेश की जो पैगंबरान दा मसला बयान करेदा कल दलील नक़लिया द फरिश्तों ने पेश की जी फरिश्तों दा मसला बयान करेदा कल दलील नक़लिया द नेकान बंदिगान ना जो को रागीम दा मसला बयान करेदा कल दलील नक़लिया द जिन्नात न द पेरियान ना जी पेरियान दा मसला बयान करेदा दा मुख्तलिफ किस्म दलील नक़लिया पेश की कला कुरान करीम दलील वहिय जिक्र की जिक्र आदम किस्म दलील नक़लिया छियो बाज़ इंसानान तबीयत दासी चवई मशरान मो सकड़ी दी ना बकऊ मशरान व तो कुरान को जिस्तारा दीन मशरान अंबिया अलैहिस्सलाम आईदा मसला करेदा कल दलील नक़लिया पेश की दुनिकान बंदिगान ना साहिब यासीन ना रजुल मोमिन ना कला कुरान करीम दलील वहिय पेश की अल्लाह इदा मसलो मनई जमा तौहीद मनई इन्नी अनल्लाह
ز الله ما دلیل وحیه دیته وي چې الله انسان ته وي انسانا ز الله ما دا زما توحید معنا کله وی انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني سورۃ طه کې سوال سمات کی موسی علیہ السلام ته ز الله مان بغیر بل الہ نشته زما عبادت وکا کله ورته وی انی انا ربک فخلعن علیک دولسم آیات کی سورۃ طه کې زستا رب ما ستا تربیت زکوما مورګېډه کې ستا تربیت ماو کو پیدا شي بیا ستا تربیت ماو کو د مور په جولای کې بیا چې لوی شي ستا تربیت زکوم ستا ضرورتونه زپره کوم انی انا ربک ستا رب من تما سره شرک نو دلیل واهیه ذکر کی کلا په دې یو قسمه دلیل باندې یو سړی نه پويږي بعض خلک یې ډېر سادهګانی او دې دلیل نه پويږي قران کریم بیا یو بل طریقہ استعمال کی بل طریقہ د مثالونو استعمال کی مثال سره پټ شي راخاره شي دغه چې کوم ځای کې په دې دروازو دلیل باندې یو سړی پوي نشي نو چې انت مثال بیان نکي نو عرب وی الممثل بلا مثال کل فرس بلا لجام چرته مثال ضرورت نه راځي چې مثال بیان نشي مثال د بیواغو استه چې وس واګي استنوي نه چې کوم داغه خوخه نه غزي بیا کله مثال نه ذکر کی او مثالونه بیا مختلف ذکر کړي امام رازی رحمت الله علیه قرآن کې سلوسلیس مثالونه الله ذکر کړي دي کله مثالونه ذکر کی کله بیا چې مسله بیان کی نو بیا دوه قسمه خلک کی منون کې او نه منون کې نو چې څوک مسله مني نو ایتا بشارتونه ورکی زیر ورکی خوش خبره واوري وبشر المؤمنین زیر ورکی مؤمنان تا وبشر بالعباد الله وی زما بندگانو تا زیر ورکا مومنانو ته زیر ورکا وبشر عباد کله الله وی لهم البشرى دې د پر زیر دی تول زیر ورکا فبشر عباد کله الله زیر ورکا لهم البشرى دې د پر زیر دی خوشخبری دا او چې څوک مثلا نه مني نو هغه تبیا راټنه ورکی زور نه ورکی زواجر ورکی رټنی ورکی وی رټی چې تولې دا مثلا نه مانی کله وتا تخویفات ورکی خوف ورکی د دنیا یې ورکی که دنیا کې مسله نه منه د دنیا جن مری تانګي مسله توحید دی ونه منه قرآن حق ادا نه کو د دنیا جن مری تانګ شي د آخرت جن مری تانګ شي لا ټولې طریقې قرآن استعمالي کله کله یو مشر کشر تا نصیحت کوي استاد شاګرد ته وصیت کوي نصیحت کوي پلار زوی ته نصیحت کوي نو ته ګوره دا خبره مې راته وکړه ته پوهېږې نه په دې باندې لکه دلته دې آیات کې چې وایي سورې قصص نننی سبق شپېتم آیات اخر کې افلا تعقلون آیا تاسو کې عقل نشته اور تعقلون لفظ جنہیں دا قرآن کریم کے ولسو سورتونو کے ذکر کئی او سلیری زل ذکر کئی سورہ بقرہ کے سلور زل ذکر کئی سورہ آل عمران کے 2 زل ذکر کئی سورۃ الانعام کے 2 زلا سورہ یوسف کے 2 زلا سورہ انبیاء کے 2 زلا او بیا سو سورتونو کې سورہ اعراف کې 1 زل یونس کې 1 زل هود کې 1 زل مومنون کې 1 زل نور شعراء قصص یاسین صافات حمیم مومن زخرف او حدیدی سورتونو کې 1 زل ذکر کړي داینا 100 آیتونو ګورئ مسله بیان کی
اوس دلته دې آیات کې نننی سبق کې سورہ قصص په تم آیات کې وما اوتیتم من شیء آج درکړې شه تاسو ته سوسیدو ومتاع الحیات الدنیا سکا د ژوند دنیا نو وزینتها او خیر د دې دنیا وما عند الله او بدلی ثوابنا او درجه عند الله یپنین د الله دی خیر غردی و بقا او باقی پاتې کیدونکې دی همیشه دی د دنیا نعمتونه کډیر زیات نو کومه متاع الحیات الدنیا سکدا د دنیا سکدا او متاع دغه مثال ورکړی چې سړی روان په لار باندې نو کور کې دوه کسه لګیا دي آیا وته وی جاء الكلب واخذ المتاع وفر الى الجبل سپیرالو متاع خلقی ویشتو غره طرف ته تختید دا سړی رالو چې زه خو تاسو کوم چې دا متاع څه شی دی چې تاسو یو کو دای وته دا کور کې چې زنانا کچن کې لوخي صفا کوي نو چې کله کوم لوخي ډیر غوري نو هغه په وبو هغه وړواله نه صفا کیږي بیا کپڑا پرته کچن کې نو کپڑا راوالي نو هغه لوخي په وچ کی او وړواله ته هغه جذب کی ا کپڑا دا ګنده کپڑا دا کچن کې او طرف ته پرته سپیرالو هغه ګنده کپڑا خلا کې وښتا ځکه هغه غوړه و ترسونه و او غر ته تختید دا متاع الحیات سکه د ژوند دنیا دا خلاوره ته ترسونه کی او دا مردار ده د دنیا پښتانه وی مال دولت د لاس خیره دی خیره سره تعبیر کوي اگر چې سره په وکیتو سره خوشاله شي وای دا د لاس خیره دی مال وای د لاس خیره دی کله وی او کله نی لاسونه چې خیرن وي ښابو یې کوي او چې پاک وینو خیسته ښکاری او خیسته بوی کوي مال دولت چې چا سره ای نو هغه اکثر مال دولت غلط لګي قرآن کې چې څومره د انبیاء علیهم السلام مخالفت شوی دی نو قال الملأ مالدارو خلافو کو مالدارو خلافو کو پیغمبرانو ته وي او مال دولت سره الله وی سره خرابيږي سورہ شورا کې آج 27 کې وی ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير ولو بسط الله الرزق لعباده کفراخ کړي الله رزق خپل بندګانو ته لبغوا في الارض خاصر کې شوی کړه په موقع کې ولکن ينزل بقدر ما يشاء ولكن لګي الله واندازې سره چې خوږی شي انه بعباده خبير بصير یقینا د الله په خپل بندګانو باندې خبردار دی ولیدونکی دی نو چې انا ته کوم تقسیم کو چې درکړي دی باغې صبر وکړه الله وې خبردارې ما ذلیدونکی ما انسان کدا مال دولت می در کو نشو در کی راشي سرکشی بدر کی راشي بغاوت بدر کی راشي گناهونه بدر نکی تکبر بدر کی راشي لکه قارون نو دا قارون واقعا بیا سورہ قصص ذکر کی او استثناء سکیوی او خلقم بکیوی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی مال دولت ورکړو هغه بد الله په لار کې لګولو عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دی اغلا اللہ مال دولت ورکړو خی بد الله په لار کې لګولو قارون تم الله مال دولت ورکړو دی سورہ قصص کې رسو واقعا راځي ان شاء الله خواغه مال دولت باندې تکبر وکړو الله ازمکه کې ژوند دی منډلو نو کله قران کریم مسله ذکر کی نو آیات کې وایي چې تاسو الله سره درکې دا څنګه د ژوند دنیا ده او الله سره چې وما عند الله خير وابقا او چې بني د الله دی ورته همیشه دی باقی پد کېدونکې دی
الله چې کوم ثوابونه بدلې درکې همیشه می سره پاره کې جنت تلاره والله بوت لاله ټول مؤمنان بوزي جنت به حساب به کتابه مزيبه کې التا خفغان نشتا التا خوشالي دا الله دې مؤمنان مسلمانان موحدین ټول به حساب به کتابه بوزي نو اخر د آیات کې افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا سوچ نه کوي افلا تعقلون آیا تاسو سوچ نه کوي آیا عقل نشته په تاسو کې کله وی پکا دې چې سوچ وکي کله وی سوچ وکا کله وی سوچ نه کوي او قران دا په مختلفو طریقو سره ذکر کوي سوره بقره کې دا سلور ځله ذکر کوي اول ځله سوره بقره کې آیت نمبر 44 وګورئ دا آیات اخر وېما سورہ بقرہ آیت نمبر 44 آخر کوئی افلا تعقلون و تاسو کے عقل نشتا افلا تعقلون سوچنے کی عقل میں درکڑے دے کہتے ہیں ناقل افلا تعقلون آیا تاسو نہ پوئے گئی بیا آیت نمبر 73 کی ہوئی وَيُرِيكُمْ آيَاتِي لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ او خی تاسو تاو والدلائل لعلکم تعقلون خاقا چی پوئی شیطانسو خاقا چی پوئی شیطانسو زان پوئی کے بیا آیت 76 کی بیا ہوئی سورہ بقرہ کی افلا تعقلون و تاسو کی عقل نشتاو آیا عقل نکار ناخلی افلا تعقلون آیا نپوئی گئی تاسو عقل نکار ناخلی تاسو اللہ وی عقل میں در کھڑے دے زناورنی افلا تعقلون آیا سوچ نکوئی تاسو عقل نکار ناخلی تاسو عقل یو سرے تخبر کئی دا دینو پختانے وی اور دارچا او چی بیا کما سما خبر یہ غو منا فیصلہ بیا تو بخبلا کوا منا دا ہر اور دارچا او منا دا حق پرستو یکم حق خبر کئی او غوگر چالا کی دا بیا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 242 کی ہوئی 200 کی کذالک یبین اللہ لکم آیاتی لعلکم تعقلون دارنگے بیانی اللہ تاسو تاو آیاتی آیاتنا قلاو دلائل قلاو احکام دا انتظامی لعلکم تعقلون خواقا چی تاسو اکل نکارو اخلین ازان پی بانی پوئی کی دارنگی سورہ آل عمران کی بیا 2 ذلی ہوئی آیت نمبر 65 پینزش پیتو در مسپارہ سورہ آل عمران افلا تعقلون تاسو کے عقل نیچاو سوچ نکی افلا تعقلون آیا سوچ نکوئی تاسو بیا سورہ آل عمران کی آیت 118 یوسلو اتلسم کی بیا ہوئی قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون قد بینا لکم الآیات بدا کی سر واضح تمگاو دا سلراو آیات نخی دا دشمن ددائی دا چی سوک دا قرآن نا خلافی دا مومنان نا خلافی دا غی نخی دا تاو ان کنتم تعقلون کجن تاسو پوہے گئی ان کنتم تعقلون کجن تاسو پوہے گئی کیا کلدر کیوی قرآن کی سوچ اکاو ان کنتم تعقلون دارنگی سورة الانعام کی ومن سپارہ آیت نمبر 32 دو دیرسم کی وئی افلا تعقلون تاسو کے عقل نیشتاو عقل نکارنا اخلین بیا سورة الانعام کی آیت نمبر 151 یوسل یو پنزوسم کی وئی ذالکم وصواکم بی لعلکم تعقلون ذالکم وصواکم بی دارنگی شیمنن کی دا اللہ وصواکم بی حکم کی تاسوتاو بدے باندے لعلکم تعقلون خواقا چیکل نکانو اخلین لعلکم تعقلون خواقا چیکل نکانو اخلین بیا سورہ اعراف کی آیت نمبر 169 یوسل یوکم ایم افلا تعقلون
وتاسو کې عقل نشتا افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا کله زور نه ور کوي کله وي بکاند چې بده کې سوزو کې افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا دانګ بیا سورې یونس یو لسم شپارسم آیات کې وي افلا تعقلون نبی علیہ السلام قوم ته وي قل لو شاء الله ما تلوت علیکم ولا ادراکم به نبی علیہ السلام به قرآن بیانولو کافرانو باندې منلو نو الله ته دې ته وي قل لو شاء الله وتاکد ذاشید الله مال اختیار کړی چې استغفار خلک قرآن بیانې او کنه بیانې ما تلوت علیکم ما ونل سره قرآن پتا سبحانه ولا ادراکم به نبی وای کوئی کړي تاسو په قرآن باندې او بیا ته فقد لبثت فیکم دا کی اسرا درنګ می تر کړه پتا سو کې عمر من قبلی ډیر عمر مکه د پیغمبر اینو مکه د رسالت تاسو ماته صادق او امین وی یاري چینه ایماندار دی اوس مثلا منه قرآن نه منه ابلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا ابلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا بیا سورہ ہود کی آیت 51 کی بیا وئی یا قوم ہود علیہ السلام کون تو وئی آیت 51 سورہ ہود یا قوم لا سلکم علیہ اجر ان اجر الا علی الذی فطرنی افلا تعقلون یا قوم وقوم زما لا اسلکم علیہ اجر نوان تاسو نه پدې باندې اجر پدې باندې مزدوری نوانم اجر نوانم ان اجر نه اجر زما الا علی الذی مگر فازاد باندې فطرنی چې پیدا کړې دې مال راو افلا تعقلون تاسو کې عقل نشتا سره نوانم نو مال نه غوارم نو اجر نه غوارم نه اذن نه غوارم نو فلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا سوچ نه کوي افلا تعقلون کله سورہ یوسف کې دولسم اشبار دوی میات کوي ان انزلنا قرانا عربيا لعلكم تعقلون ان انزلناه قرانا عربيا یقینا موږ لګره دا قران عربی جبا کې واجه جبا کې لعلكم تعقلون خاصه چې تاسو عقل نه کار واخلئ قران مې را لګلې دې لپاره لعلكم تعقلون تاسو عقل نه کار واخلئ تاسو سوچ وکړئ په دې قران کې بیا 109 نمبر آیات کې وایي سورہ یوسف 109 آیات کې ولدار الاخرة خير للذين اتقوا افلا تعقلون او خاصه کور د آخرت ورته پانا کسانو اتقوا چیرګي د الله نو متقین پرهیزګاران دي یریګي د الله نو افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا عقل نه کار ولې نه اخلي سورہ انبیاء کی بیا وئی لسم آیات کی ولسم اشپارہ سورۃ الانبیاء لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون ترغیب ورکے قرآن تا لقد انزلنا الیکم تاکی سارانا لگلے دمگا تاسو تاو کتابا قرآن فیہ ذکرکم پدے کے پندو نصیحت تاسو دپاناو افلا تعقلون و تاسو کی عقل نشتاو عقل نه کار نه اخلي الله وي ما قران نه لګلې ولې پکې سوچ نه کوي افلا تعقلون آیات تاسو کې عقل نشته بیا آیت 67 کې بیا وایي سورۃ الانبیاء آیت 67 کې ابراهيم عليه السلام قوم ته وي اوفل لكم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون اوفل لكم وتفلنت پتا سبحان دی ولما تعبدون چرا مدد کوي تاسو من دون الله بيد الله نو افلا تعقلون وتاسو کې عقل نشتا عقل نه کار نه اخلي افلا تعقلون آیا تاسو کې عقل نشتا عقل نه کار نه اخلي
بیا د مومنانو صورت کی وئی اتلسم اسپارہ سورہ مومنون آتیم آیات کی وئی آیت نمبر 80 کی افلا تعقلون تاسو کی عقل نیتا عقل نکار ناخلی افلا تعقلون آیا عقل نکار ناخلی بیا اور بسی سورہ نور کی آیت نمبر 61 یوس پیتم کی بیا وئی اتلسم اسپارہ سورہ نور آیت نمبر 61 یوس پیتا اوگد آیات تے آخر کی وئی کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون کذالک ہم ترغیب اور کے قرآن کریم تھا کذالک ہم دارنگے یبین اللہ بیان اللہ لکم الآیات تاسل دلائل لعلکم تعقلون خاکا چیکن نکارو اخلی لعلکم تعقلون خاکا چیکن نکارو اخلی اور سورہ شعراء کی نلسم اسبارہ کی 38 آیات کی ہوئی قال رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم تعقلون قالوا ان موسیٰ علیہ السلام رب المشرق قالون کے دا مشرق والو والمغرب و دا مغرب والو دے اللہ وما بینہما چب میں دے دوارو کی ان کنتم تعلمون کجنتا سپوہے گئی اور بیان ننی سبق کی اسپیتم ہے سورہ قصص کی ہوئی وما اوتیتم من العلم آج رکھنے سے وما اوتیتم من شیء آج رکھنے سے تاسوتاو سرشیف متاع الحیاتی دنیا سکر جن دنیا لاو وزینت و قید دی دنیا وما عند اللہ خیر و امقاو آج بنی دلنا نا غرر و باقی ہمیشہ دے افلا تعقلون و تاسو کی عقل نشتاو افلا تعقلون و تاسو کی عقل نشتاو عقل در کی نشتا سترے خود سوچ نکے کارتن ناخلی افلا تعقلون و تاسو کی عقل نشتاو بیا سورہ یاسین کی درستم اسپارا آت بہا ساتھ دعا شپیدہ کی ہوئی اولم تکونو تاخلون آیا تاسو اولم تکونو آنی تاسو تاخلون چیا کلنا کارو آخلی اللہوی اولم تکونو تاخلون اکل میں در کرے دے نوڑے دینا کار ناخلی بیا سورہ صحافات کے اور بسید درستم اسپارہ کے سورہ صحافات کی آیت نمبر 138 یوسل اتر سمایات کی وئی افلا تعقلون وباللیل افلا تعقلون آیا تاسو کی عقل نشتاو آیا عقل نکار ناخلی سوچ نکوئی افلا تعقلون بیا حامی مومن کے آیت نمبر 67 وش بیتایا تو حامی مومن ولعلکم تعقلون او خاکا دلیل یقین ذکر کی ناخر کئی ولعلکم تعقلون او خاکا چیکن نکارو اقلی تانسو ولعلکم تعقلون او خاکا چیکن نکارو اقلی بیا سورہ زخرف پینشتم اسپارا درم آیات کی وئی آیت نمبر 3 کی اِنَّا جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ یقیناً مگر لگلے دے قرآن لراو قرآناً دلسو کتاب دے عربیان واضح جبا کرے لعلکم تعقلون خاقا چیکن نکار اقلی تانسو لعلکم تعقلون خاقا چیکن نکار اقلی وہ شیطاسو کوئی کہ انسان پا قرآن ماندے اور آخری سلیلشتم زلے بیا سورہ حدیث کی ہوئی واللہ سمایت کی سلیشتم زل سورہ حدید وشتم اسپارا آیت نمبر 17 قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون قد بینا بتا کی سر واضح بیان کریمگا لکم الآیات تاسل دلائل لعلکم تعقلون خاکا چیکل نکارو اخلی دا واللہ سورتنو کی سلیل زلے ہوئی چی تاسو کیا کل نشتا کلوی پکاند چی دے سوجو کی اکل نکارو اکلی
सूर्य कसस की वही वमा ऊतीतुम मिन शैइन आज दरकने से तासुताओ मिन शैइन सो सीधाओ वमताउल हयाती दुनिया सकन जुन दुनिया नाओ वजीनतो खैदरी दुनिया वमा इंदल्लाह अला बदले इबनी दल्लानी खैरुन गररी व अबका और बाकी बात की दुनकी अफला ताकिलून आया तासो के अकल निष्ठा आया सोच न कोई तासो आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।